أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن كلاس بيولوجي دا سات نمبر چپٹر دے چپٹر نوم دے بايو انرجيٹك بايو انرجيٹك دا اسٹڈی آف انرجی ان لیونگ آرگینزم جاندار کی انرجی اسٹڈی کول کو داغی کوانٹیٹی اسٹڈی کول اور جاندار کی انرجی چرا آغا پا اے ٹی پی شکل کی دا اے ٹی پی جوڑی گی سنگا اور دا اے ٹی پی کم زکی موجود ہوئی پہلا یو پروسیس تھے فوٹو سینتھس پائی کے چدے آٹوٹروپک جانداروں کی گی ناغی کی جوڑی گی گلوکوز یو خوراک آئی تا کاربوہائیڈریٹ وائی دی کاربوہائیڈریٹ کے دا انرجی سٹوری بیا دی انرجی نا کاربوہائیڈریٹ نہ دا انرجی ریلیز کو آئی دا پارا بل پروسیس تھے آئی تا سیلولر ریسپائریشن مطلب دو اسٹیپ دو پروسیس دی یو تا فوٹو سینتھسس او بل تا سیلولر ریسپائریشن فوٹو سینتھسس او سیلولر ریسپائریشن چرے دا زمین سرا دا غرا پر ضرورت بایو انرجیٹک دو پروسیس دی نن ٹاپک وایو دا کنسپٹ آف لمیٹنگ فیکٹر اینڈ فوٹو سینتھسس دا کنسپٹ The concept of limiting factors of photosynthesis. The photosynthesis chede munga pura define kla dadi munga 312 ke yo review agasta pura overall dadi mechanism dadi raw material dadi ke munga chemical reaction آغا لائٹ ریئیکشن یا ڈارک ریئیکشن اوس منگا فوٹو سینتھسس چدے سدا سے فیکٹر دی فوٹو سینتھس پروسیس چدے آگے پروسیس سپیڈ چدے سپیڈ تے منگا ریٹ وایو آغا سے کئی متاثرہ کئی متاثرہ کلو مطلب دار یا با سلو ڈاؤن کئی یا بے ادرئی آغا فیکٹر بنن سٹڈی کو نن ٹاپک چدے کنسپٹ آف لمیٹنگ فیکٹرز آف فوٹو سینتھسس لمیٹ سنگ نم نظر یو حدود تا ہوئی فیکٹر ہوئی عوامل تا عوامل مطلب ریکٹن سر ریکٹنز دی چی آغا سو کی دا فوٹو سینتھسس لمیٹ نہ بس شی کراشی او فوٹو سینتھس با دو کار بو شی فوٹو سینتھس دو یو بس شی یا با سٹاپ شی فوٹو سینتھس اوبدری گی یا با کم شی امنگ خواڑ فوٹو سینتھس چرے دا سی دا یو مستقل روان وی او بیلنس وی کو سب فیکٹرز دی سر ریکٹنس دی آغا فوٹو سینتھس فیکٹر منی اثر انداز دے پہلا رازے منگا لمیٹنگ فیکٹر بیانو کتاب کی کم ڈیفینیشن نکلے آغا وایو انوائرمنٹل فیکٹرز انی کوئی بھی ماحولیاتی فیکٹرز عوامل یا ریکٹن ایبسنٹ چاغا ایبسنٹ بھی غیر حاضری آر ڈیفیشنسی از اتا سنے کمی بھی ڈیفیشنسی مینس ڈیکریز وی آف وچ آف وچ کین بی which can be decrease اب اسے کی ڈیکریز کی آر اسٹاپ یا اسٹاپ کی سو دا ریٹ دا از دا کے دا ریٹ آف دا ریٹ آف میٹابولک ریئیکشن دا میٹابولک ریئیکشن چدے دا دے ریٹ بس کی یا با اسٹاپ کی ٹھیک اسٹاپ بے کی یا بے کم کی سو کو دا فیکٹر انوائرمنٹل فیکٹر انوائرمنٹل فیکٹر چرے دا اسٹاپ کولو یا دا کمول پارا چکم فیکٹرز دی یا موجود نہیں بھی یا موجود بھی خو کم مقدار کی آگے تو ڈیفیشنسی دا یو میٹابالک پروسیس کئی دا اسٹاپ کئی یا زم سر سکئی یا کمئی اس دا انوائرمنٹل فیکٹرز چی دی دا کم کم دی
او په فوټوسنتیسس باندې ځکه دا یو میټابولیک ریاکشن دی. فوټوسنتیس یو میټابولیک ریاکشن دی. ځکه میټابولیک ریاکشن څه ته وایي؟ هغه ریاکشن چې آی کې څه توڑ پوڑ کیږي یا څه جوړیږي. میټابولیزم کې چې د سمال مالیکول نه یو لارج مالیکول جوړیږي، آی ته کاربوهایډریټ وایو. دارنګې فوټوسنتیس دی، دلته بولي میټابولیک ریاکشن. فوټوسنتیسس is a metabolic reaction. Dam yo metabolic sare reaction de bole de, because it made a large molecule from the small molecule. Da yo gat molecule jodai carbohydrate jodai from the small molecule water or carbon dioxide da. Kho us da environmental factor kam di kitab ki char rakri nagali ko, and there are four environmental factors that affect chaga effect means asar peda kai on the rate of photosynthesis rate bani chade sakai asar peda kai agos kam di na ga explain ko one by one. First de aga inshallah waibu light in density light koi rana ta intensity hoy shiddat ta da nor rana shiddat ko padi shiddat hum na poegi pa english ke bhai obalt ke usuli ko brightness hota hoy brightness da rana chide sumra bright vi اون فوټوسنتیسس پروسس باندې چې دی سکی اثر اچوي. که زیات وي فوټوسنتیسس پروسس چې دی هغه سکی ډیمیج کیږي. کم وي بیا هم فوټوسنتیسس پروسس چې دی هغه سکی کموي. خو دې لپاره څه پکار دی؟ یو ټکی دی هغې ته څه وایي؟ آپټیمل پکار دی. نه زیات پکار دی نه کم پکار دی، بلکې درمیانه. او درمیانه لپاره زموږ سره کم ټکی دی آپټیمل. که تاسو فوټوسنتیسس ریټ چې دی دا تیزول غواړی، میکزیمم غواړی، تاسو سره به لایټ انډینسیټی څومره پکار دی؟ آپټیمل پکار دی. پهلنی فیکټر دا انشاءالله ون بای ون ویډیو کې بیا ایکسپلین کوو لایټ انډینسیټی څه ته وایي، دا به ذکر کوو. سیکنډ چې دی هغه کنسنټریشن آف کاربن ډای اکسایډ. د کاربن ډای اکسایډ چې دی د دس کنسنټریشن مینس مقدار. کاربن ڈائی آکسائڈ څومره پکار دی؟ موږ ته پتر ماحول کې 0.3% کاربن ڈائی آکسائڈ دی، 0.3% کاربن ڈائی آکسائڈ. خو چې کله دی فوټوسنتیسس لپاره کاربن ڈائی آکسائڈ پکار دی، او دا ورته میلاو نه شو بوټی ته، پلان ته، لیف ته میلا نه شو، فوټوسنتیس فیکټر پروسس به څه شي؟ سٹاپ به شي. دا به کله نه میلاویږي چې کله موږ ته پته فوټوسنتیسس پاڼه کې کمځي کې دننه کیږي. سٹومیٹا 24 گھنٹے خو کولاو نوی س ٹائم بند وی سکل ٹائم کولاوی چی کلا بند وی فوٹوسنتھس فو کاربن ڈائی آکسائڈ دن کی گی نا پانی کے او دارنگی کاربن ڈائی آکسائڈ نہ ملے گی او فوٹوسنتھس پروسیس کی یاغا با سٹاپ شی. دا دویم فیکٹر شو. دریم فیکٹر چرے اگا ٹمپریچر دے کتاب کے ٹمپریچر وکڑے ولی ٹمپریچر ہم چرے فوٹوسنتھس پروسیس من ڈیرا سر کئی. یو آپٹیمل ٹمپریچر پکار دے، درمیانہ ٹمپریچر پکار دے چنگ فوٹوسنتھس پروسیس کی زیاد سپیڈ سے زیاد شی. خو چکل زیاد نے زیاد ٹمپریچر ہی بیام زم سے فوٹوسنتھس پروسیس ادری گی یا کمی گی. خا کم نہ کم ٹمپریچر ہی بیام چے دے ادری گی یا کمی گی. خو منگتا ٹمپریچر ہم پکار دے، آپٹیمم پکار دے. سلورم چے دے آگا منگ بولی کو پدی طور با مارکر آگا اویبیلیٹی آف واٹر. دا اوبو دستیاب بم پکار دی، او هغه په خاوره کې وي، دننه مځکه کې وي، خو اوبه نه میلاویږي. دا یو د فوټوسنتیس را مټیریل دی، فوټوسنتیس پروسیس کې سٹاک کیږي. دې ته وایي لیمیټنګ فیکٹر. لیمیټنګ فیکٹر هغه انوارمنټل فیکٹر چې هغه میټابالک یو ریاکشن چې دی د هغې ریټ سکی کمی یا سکی ادرئی. دا انوارمنٹل فیکٹرس چې دي، دې ته موږ ریکٹنس هم وایو، دې ته عوامل وایو. دا میټابالک ریکشن باندې څه کوي؟ اثر کوي. فوټوسنتیسس یو څه دی،
زمون سره یو میټابولیک ریاکشن دی ځکه چې دا سمال مالیکول نه یو لارج مالیکول جوړی اوس دا انوایرنمنټل فیکٹر کتاب کې چار ور کړی خو موږ دلته لیمیټنګ فیکٹر بیان کو دا خو موږ بیان کا لیمیټنګ فیکٹر څه ته وایي دا لږ ایکسپلین کو بیا ان شاء الله ذکر کو لیمیټنګ فیکٹر چې دی ما نغم را لیرو اوس لیمیټنګ فیکٹر څه ته وایي لیمیټنګ فیکٹر دا ته وایي یو کیمیکل ریاکشن وي یا فوټوسنتیس یا ریسپایریشن یا ڈی این اے ایکسٹریکشن وي یا سم وي دی کې چې کوم فیکٹرز کنټرول کوي یو فیکٹر چې دی هغه څه وي کم وي دی ته بیا موږ څه وایي لیمیټنګ فیکٹر وایي دا لږ ډیفاین کو لیمیټنګ فیکٹر څه ته وایي موږ به دا ووایو اینی میټابالک ولیکو اینی میټابالک ریاکشن is control that's okay control kai by more than one factor the yo factor na ziyat che de yo metabolic process kai control kai yo factor na ai na ziyat sanga mo photosynthesis ko char factors di tekshwa di na ziyat khos pa di yo di char factor ki yo factor che de ریکٹن چې دی هغه منیمم کوانټیټی کې موجود وي بیا بس وشي دی ته بیا موږ سوی لیمیټنګ فیکٹر وایي دلته به ولیکو اف دیر از اونلی ون فیکٹر دیر از اونلی ون فیکٹر دیٹ از پریزنٹ دیٹ از پریزنٹ آف منیمم کتاب کې منیمم راغلی minimum quantity ya minimum quantity ki chida maujood bhi the factors na yo factor kam quantity ki maujood bhi then the metabolic chikam metabolic reaction chide is a slow down da basishi slow down shi only down shi فار ایگزامپل اوس اسې یو ایگزامپل اړو زموږ سره چې کوم یو لیمیټنګ فیکٹر فوټوسنتیس یاد کړه پای کې موږ وی سن لایټ ته دویم چې دی موږ وی کاربن ډای اکسایډ کنسنټریشن دی دریم چې دی موږ وی ټمپریچر دی ٹھیک شو او سلورم چې دی موږ وی چې هغه واټر سی او سن لایټ فار ایگزامپل موږ یو انسان کو زموږ سره سو دی دس پرسن پکار دی فوټوسنتیس ریټ بس کوي سپیډ کیږي وه د دې دس پرسن پکار دی ایگزامپل دس پرسن پکار دی چې فوټوسنتیس پروسیس شي انکریز شي خو ټمپریچر چې دی هغه دس پکار دی خو دلته څومره دی فار ایگزامپل چار پرسنټیج دی او دلته دام دس دی تاسو وګورئ یو فیکٹر چې دی هغه کم دی یو فیکٹر کم دے دے پا وجہ دا میٹابالک پروسیس بس ہی دا بس لو ڈاؤن شی دے تو وہی لیمیٹنگ فیکٹر لیمیٹنگ فیکٹر آغا یو نہ زیاد فیکٹر چی آغا یو فیکٹر چی دے یو پروسیس کئی آغا سلو ڈاؤن کئی دے تو وہی لیمیٹنگ فیکٹر وہی دا فوٹو سنتھیسس لیمیٹنگ فیکٹر دا چار منگا یاد کڑا دا چار دی دے تو منگا وہی اسو لیمیٹنگ فیکٹر اینی میٹابالک ریئیکشن اینی کیمیکل ریئیکشن is controlled by more than one factor if there is only one factor which is present in minimum quantity will affect the metabolic reaction is slow down cha metabolic reaction bas se slow down shi the yo factor pahuncha cha aga minimum quantity ki ho aga kam se kam quantity ki ho ya aga absent ho de sara da metabolic process ya chemical process che de aga bas se slow down shi aga ba udri موږ ته لیمیټنګ فیکٹر پکار دی فوټوسنتیس را پاره چې هغه فوټوسنتیس پروسیس چې دی دا سکی کم سپیډ یې سکی تیز کی موږ ته هغه پکار څومره پکار دی هغه موږ ته دلته موږ ولیکو آپټیمن پکار دی نه ډیر پکار دی او نه کم پکار دی بس موږ ته درمیانه پکار دی سن لایټ هم موږ ته درمیان پکار کاربن ډای اکسایډ هم ټمپریچر هم او واټر دې په وجه زموږ سره بس کیږي فوټوسنتیس پروسیس به عمل کیږي سمپل ایگزامپل تاسو دا وایئ د ورځې فوټوسنتیس پروسیس کی خو ماښام نه کیږي ولې یو سن لایټ نشته سن لایټ نشته په دې وجه
چې فوټوسنتز د شپې نه کیږي. کاربن ډای اکسایډ شته، کلوروفیل شته، اوبه شته، خو څه نشته زموږ سره؟ سنلایټ نشته. فار ایگزامپل ورځ ده، واټر هم شته، سنلایټ هم شته، کلوروفیل هم په پاڼه کې شته، خو کاربن ډای اکسایډ نشته. بیا هم چې دی فوټوسنتز پراسس نه کیږي. موږ به دا ووایو هغه کیمیکل پراسس چې هغه یو نه زیات فیکټرز وي او په دې کې یو فیکټر کم کوانټیټی کې وي، دې ته وایي لیمیټنګ فیکټر. خو دا شو ویډیو لمبا 313 کې موږ دا ډیفاین کوو، 314 کې پہلنه موږ ډیفاین کوو لایٹ ان ڈینسٹی، پہلنه فیکٹر د فوټوسنتھیسس. آی کو اجازه راکړئ، خدا حافظ.